هلکه ننګیاله او سپرلیا تاسو ته خو پته ده که نه چې ستاسو پلار اکټر دی او نن روان دی سوات ته شوټینګ له که تاسو زه تنګ کړم که نه نو بیا به درنه غوږونه راکاږم او خبره واورئ زما مات ګودرټوکي دي تاسو پسې بار نشم ګرځېدی یو به ما تنګوي نه او یو به بار نه ګرځئ ښه که نه ټیک ده بابا उस्ताद जी संगाल ले उस्ताद जी उस बता बे वेजदा चल ले वागा चल ले रवाने मसवात त शूटिंग ला नाम जित नवी ड्रामा दा कोर और होता था को पता कि प्रोड्यूसर है मिरफजल कमाल प्रोड्यूसर दे खुदा उसका पता लगा हां यार उस्ताद जी कसम पे खुदा چې تاسو نه اجازه نه یغسته کنه هغه ډرامه زما سره خون نه مال مزه راکې اجازت دے کہ نا السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه دی بابا خیر خیر دی تاسو څنګه خیر دی څنګه سپرلیا ٹھیک ہے څنګه لګو ورنګاریا راډر باندې ستاسو ونینو مخلصه بچیا زما خیال دی بیا سوات ته روانه او کنه بابا څو کما ډرامې روانه مو پوره یو هفته به تیروم ان شاء الله امجد نوید خدا ته معلوم دی هغه زموږ مازه خراب کی په ډرامه باندې نور خلک په دوه ورځې کې جوړي او دې پورا ته نه ورځې ته رسي نو موږ ویل کوم د زر فارغ وا کور کې ماشومان دي چې غیله ځان رسو سړیا کوشش وکړه چې لږ زر راشي بې موره بچي دي ته بیا یادېږي او زه به تر کومې قلار وم ٹھیک ده بابا زه به کوشش کوم ان شاء الله راشه لکه نګیا دې ځکه کې نه واسه بچیا زه زما سوات ته او ګره بابا تنگ نه کوي ښا صحیح ده کنه قرآن باندې کته ګره ډیر رواني ښا صحیح بشي ځه بابا سره کېنه شاباش شاباشي شاباشي ځه بابا بس لاړم ښا ځه الله دې مل شه بچیا ورته ټلیفون کوه ښا ضرور ان شاء الله او دې وړو باندې کتابونه راځي سکول کار کوي ښا غم شه
چې زما پلار ستاسو د لاسه مړ شو ستاسو د لاسه خدای زما خبره وکړه اور کتلے چور پہ بلشی आखिर वही हुआ जिसका डर था। पाकिस्तान में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है। पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना वायरस के 2 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। کرونا نشو سم قیامت شو ټول دنیا یې بندیوانه کړې ده د هر کور نه جیلخانه جوړه شوې ده دا به څه کېږي بچې دا به څه کېږي بابا الله به خیر کی الله نه به خیر غواړو په الله باندې یقین ساته او زما په خیال خدا موږ ته د خپلو ګناهونو سزا ملاوي بابا څه چې م کوي که نه دغه بره ذات یې کوي هغه سره د هر څه اختیار شته هغه خو ټیک ده بچې میاشو شو چې په کور ناست دی ستا کار بند دی مونږ خو به ګزاره وکړو خو ماشومان خو غواړي که نه بابا د رزق وعده الله کړې ده او بیا هغه تا نه دي اورېدلي وایي هله به سبا کمه چې ستا روزي پیدا کړم او بچې الله دا وعده کړې ده خزویه دا ماشومان به کور تنګ شوي زه به ورله داسې چکر ورکړم ټیک ده بابا تاسو ماشومان چکر له بوځئ زه به دله د پخلي مخلي غم وکړم بالکل ټیک ټیک ده او ها رښتیا دا ماسکونه دې وړو سره دغه که راشي لکه سپکې کښېنه راشه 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 ماشوم بچو وقت په خیال ساتئ ښه لاس ماسین ځئ ښه هر چا سره لاس مه ملاوئ دی بابا هم چکر له بوځي به ځئ ځئ الله مرسي الله مرسي او خدای پاکه بابا څومره ساده سړی ده لس پېرې ما دا ماسک ورکړه چې دا واله خو زما پکې صابن دي मुल्क भर में लॉकडाउन जारी रहेगा। वजीर आजम की ज़ेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में फैसला हो गया।
دی پروردګاره ټول سیستم په ټپه ولاړ دی. ګرانو مشرانو تاسو ته ښه پته ده چې پرې ملک کومه وبا راغلې ده په د هلک مځکه پرې کلي ګرځولې مو خاص تاسو کوم چې غریبانه ځین پرې کلي کې مزدورکار دي کومه وبا چې راغلې ده دې هېڅ پته نه لګي چې کله ختمېږي لاکډاون کله ختمېږي نو په دې وجه ما څه هڅه کړې ده د خپل وس مطابق چې زما څه وس دی هغه تاسو ټول سره زه وکړم په دا لږ شانت پیسې دله زما طرف نه قبولې کړې نگاه خو رورا که خبره وره ما ته وایي جي او تاسو ته وایم السلام علیکم جی. سلام بخښنه غواړم لاس مې لاول منع شوي دي صرف سلام کولی صحیح دی جی. تاسو ما ته څه وي؟ او ما څه زکات پیسې اوښکې وې لکه را 2 زره پاتې دي میاشو شو چې په کور ناست دی ستا کار بند دی مونږ خو به ګزاره وکړو خو ماشومان خو غواړي که نه دا ولې رورا واله که نه نه جي نه د زکات په دې پیسو زما حق نه دی دا چې د چا حق دی نو هغوی له یې ورکوئ ستاسو ډېره مهرباني یا الله دا کوم عذاب دې په دې دنیا راوستی دی یا الله یا الله زموږ غوندې د غریبانانو بسال وي کور کې نور شته نه نوره سود سودا شته ماشومان وږي دي روټۍ غواړي یا الله یا الله د محتاجانو مو ساتې یا الله چې چاته لاسونه نیسو یا الله رحم وکړه فضل وکړه یا الله یا لکه دا ماسکونه خو واچوئ که نه د خدای نیکبختو
بچي ډېر خپه ښکاري خیر خو دی که نه خیر دی بابا هسې نن د کلي په دې لار روان وم نو هغه عرفان خان دی نه دي او هغې په دې غریبانانو باندې څه پیسې میسې ایښلې ما ته هم پکې اواز وکړه چې راشه دا پیسې والا ما ته پته ده چې تا له مې هم درکړې وي راکه بچي چې لاړ شم بازار ته چې سود سودا راوړم ماشومان اوږې دي هله بچي راکه شاباله بابا ما هغه پیسې وانه غېستې بابا ولې دې وانه غشتې بابا همدغه زما کمزوري ده تا ته خو پته ده که نه چې موږ خو د سپینې جامې خلک یو اکټران یو فنکاران یو بابا پوزیشن زموږ د نوابانو وي خو په جیب کې را سره ټکه نه او بیا زه خپل ضمیر ملامت کړم بابا د اکټرانو ملګرو به مې څه وي چې مخلص هم 200 روپو ته لاس نیولی هغې سره کیمره وه په سوشل میډیا به مې سبا تصویر راغلی و په شرمونو به شرمېدلی وم بابا اکټر د څه شي اکټر ولې د اکټر خېټه دي د اکټر بچي دي د اکټر مور او پلار دي او ته داسې دلیپ کمار راغلی چې کروڑونه په جیب کې اچې ته خو د پښتنو اکټر یې او تا له به څه درکوي 15,000 یا 10,000 او په دغې 15 او 10,000 باندې تاسو یوه تروزه او شپه په ځان یوه کې او نتیجې څه وي دغه حال دی راکه ماته جواب راکه جواب بابا زه د پښتنو اکټر یم د پښتونخوا اکټر یم بابا ما لکه څوک 10,000 راکوي که 10,000 راکوي او که 2,000 راکوي بابا خو زما مقصد دا دی چې زه د دې پښتنو خدمت وکړم دا پښتانه په نیغه لار روان کړم بابا د دې پښتنو په مخ خنداګانې راولم دا پښتانه خوشحاله کړم بابا دې ته یو ښه میسج ورکړم میسج نه د اتي سر ورکې د پښتنو په مخ خندا لیدل غواړې په خپله جاړې بچي دې جاړي پلار دې جاړي او ته د پښتنو په مخ خندا لیدل غواړې د کومو پښتنو د دغې پښتنو چې په دې سخته کې ستا چا تپوس وکړه ما له جواب راکړه اکټر نه د اتي سر 10 ځله ما تا ته ویلي وو چې د اداکارۍ دا شوق پرېږده مه کوه دا شوق خو ته د چا منې پولیس کې به برتي شوې وې چوکیدار به برتي شوې وې چپړاسي به برتي شوې وې خو د اداکارۍ دا شوق به دې نه کوه په خیبر پښتونخوا کې څوک د اداکارانو تپوس کوي اوس به ستا بچي نارلو او نه به دې په کور کې دا حالو نوکري کومه نوکري بابا د کومې نوکرۍ خبره کې تا ته پته لګي بابا چې د دې پښتونخوا په هر دفتر کې ما د نوکرۍ دپاره کاغذونه جمع کړي ما او بیا ته ماته نن دا خبره وکړه بابا چې ستا په دې معاشره کې دومره حیثیت و یا تا سره دومره پیسې وې چې تا دلته چاله ورکړی وې چې دا پیسې والے زما دې بچي له نوکري ورکوي چپړاسیتوب ورله ورکوي منیتوب ورله ورکوي بابا ستا په دې دومره رشتهدارو کې څوک و چې تا ته یې ویلی وې
چې دا 1,00,000 روپۍ والا او خپل بچي له پې نوکري وګوره یا ورله پې څه روزګار شروع کړه. ستا دا دومره غټ غټ رشته دار چې نن سبا په غټو غټو کورسو ناست دي، غټې غټې هودې دي لاس کې بابا. 100 ځله تا زما کاغذونه غیله یوړو. کم یو رشته دار ستا په کار راغلی؟ کم یو رشته دار تا ته ووي چې ستا بچي له نوکري ګورم راونه زوی دی چې نوکري کو درله چې پړاسۍ کو درله؟ جواب راکړه بابا، جواب راکړه، جواب را. بابا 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 زه تا څنګه پوه کړم؟ څنګه پوه کړم بابا؟ څنګه پوه کړم بابا؟ जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम. زه امجد نوید تاسو په خدمت کې حاضر یم. نن په ټوله دنیا چې د کرونا کم عذاب راغلی دی، دا عذاب زموږ د اعمالو نتیجه ده. الله دې په موږ ټولو باندې رحم وکړي. ملګرو نن په پاکستان کې مکمل لاک ډاون دی، خو بیا هم حکومت او مختلف فلاحي ادارې خپلو عوامو دپاره مختلف پیکیجز ورکوي. دا ډیره د خوشحالۍ خبره ده، خو د افسوس خبره دا ده چې په دې ټوله معامله کې د خیبر پښتونخوا هنرمندانو دپاره، فنکارانو دپاره هیڅ قسمه مرسته، هیڅ قسمه پیکیج نشته. زه د دې هنرمندانو نمایندګي کوم او حکومت ته او مختلف فلاحي ادارو ته دا خواست کوم چې د دوی دپاره هم د پیکیج اعلان وکړی شي. دې هنرمندانو کې کیمرامینان شامل دي، دې کې ایډیټران شامل دي، ایکټران دي، مختلف هنرمندان دي، ځکه چې د دې هم کور شته دی، د دې هم بچي شته دی. بیله خبره ده چې دوی د سفید پوشۍ په وجه باندې چاته خپل لاس نشي نیوی. ډیره ډیره مننه جی. سرور کاکا تاسو په دې چغې وایي سرور کاکا یا لکه ورمه ماته ودرغلمه. په خیر دی شان خان، په خیر. السلام علیکم، څنګه خیر دی؟ تاسو دلته؟ سرور کاکا حکومت اعلان وکړو چې موږ به د پښتونخوا هنرمندانو له امداد ورکوو. امداد؟ یقین مې نشي بچې، خو بچې دا راته ووایي چې څه امداد به ورکوي؟ کاکا پیسې به ورکوي او نور سره راشن به ورکوي. کاکا ته دې زوی ته ووایه چې چیرمین صاحب زه ته ځان راورسوه. ټیک ده بچې، ټیک ده، زه ورته اوس دا دې وایم. زه الله دې مل شه. السلام علیکم چیرمین صاحب. وعلیکم السلام. خیر دی جی، خیر دی. او حکومت ستاسو لپاره هنرمندانو لپاره دا پیکیج رالیږلي، ورسره 2,000 روپۍ دي، دا تر وړه ده. هو یو دوه خبرې خپل فن متعلق پکوي دې کمرې ته کیمرو لګوه لګه بنده کا لګه دا کیمرا. چیرمین صاحب تاسو ماته ووایئ چې زه د خپل فن متعلق څه ووایم تاسو ته؟ څه ووایم تاسو ته؟ دا درته ووایم چې ما دې فن له خپل 30 کاله زندګي ورکړې ده. دا درته ووایم چې ما 30 کاله د خپل ځان نه خولۍ ویستلې دي. دا درته ووایم چې ما د خپل ژوند وینه دې فن له ورکړې ده. ستاسو خیال دی چیرمین صاحب چې زه د خپل 30 کالو محنت صرف او صرف په یو ټوله بوجۍ خرڅ کړم او 2,000 روپو؟ او بیا دا ټوله دنیا ما ویني په کیمرا باندې چې مخلص راغلی په قطار کې ولاړ دی، یو بوجۍ وړو 2,000 روپۍ یعنې زه خپل فن صرف په 200 روپۍ خرڅ کړم، په دې تروړۍ خرڅ کړم. هېڅ چېرې نه چیرمین صاحب،
من خو شپې ورځې ته نه دي کتلي خو په هره مقام تاسو له ځان ته رسولی او ستاسو د بچو د خندولو دپاره په هر سټیج او په هره موقع ولاړ یو چیرمین صاحب که تاسو په اختر کې موږ یاد کړي په اختر کې درته په سټیج ولاړ یو که په خادۍ کې مو یاد کړي په خادۍ کې درته په سټیج ولاړ یو ستاسو خادۍ هم ښایسته کړي چیرمین صاحب تاسو له مزتونه راوستي تاسو له مزتونه درکړي چیرمین صاحب موږ خپل بچي په جړا په کورونو کې پرخي هر اختر کې موږ پسې خپلې ښځې او موږ پسې خپل بچي جاړي خو تاسو ستاسو بچي م خندولي دي چیرمین صاحب ډېره د افسوس خبره ده چې تاسو د یو هنرمند د دومره لوی هنر سودا صرف او صرف په یو تروړه بوجۍ باندې کوئ په یو تروړه وړو باندې چیرمین صاحب ما د خدای د لوږې مړ کړي سرور کاکا بیا څوک وروخي سرور کاکا بار ته راوځه مېلمانه دي دي درغلم بچې یاره نو د دې خلکو ما پورې خندا کېږي نو څوک یې لکه دالونه دي تورچې ده چینی دي غوړي دي وګوره که نه زویه چې اواز وکړه او چې بار ورغلم نو هېڅوک هم نو او دا ټول سامان پروت و او دې ګوتی کې دا ختم و او دا 15,000 روپۍ هم دي ورسره وګوره چې دا څه دي وګوره سرور کاکا ما ته پته چې په دې وخت کې په تاسو ډیره سخته ده زما د طرفه دا لږ شان امداد قبول کې دا په ډیر څه قبول کې سرور کاکا په ډیر څه قبول کې ستاسو همدرد بچې څه لیکلي دي بابا دی لیکلي دي چې دا لږ امداد په ډېر څه قبول کوي خو چې چا دا امداد کړی دی نو خپله نامه یې پکې نه ده لیکلې دا څه دی بچیه دا وګوره په دې وخت کې داسې خلک هم ژوندي دي چې داسې پټ په پټه امداد خلکو سره کوي ګنې نن سبا خو یو تروړه ورکوي او 4 پوټوان وباسي او بیا په اخبارونو کې هم ورکوي بابا هغه تا نه دي اورېدلي چې د چا هېڅوک هم نه وي که نه نو د هغوی خدای بېشکه بېشکه او بیا امداد هم داسې پکار دی چې د دې لاس نه دا لاس خبر نشي
بالکل په خاموشۍ بالکل په پټه چې اړو چاته پته ونه لګي. او بیا د ټولو نه غټه خبره دا ده چې که مالدار دی او که غریب دی خو چې د هغوی د عزت خیال وساتلی شي، ځکه چې بابا انسان اشرف المخلوقات دی او الله فرمایي چې ته په چا یو پرده واچې نو زه به په تا 100 پردې واچوم. ستاسو ډېره مننه. वफाकी काबीना ने लॉकडाउन में नरमी की मंजूरी दे दी है। वजीर आजम समेत वफाकी काबीना के तमाम अरकान का 1 माह की तनख्वाह रिलीफ फंड में देने का ऐलान। तो लॉकडाउन में नरमी के बाद कोयटा और पेशावर में कारोबारी मराकज खुलना शुरू हो चुके हैं। ऐसे में लाहौर समेत पंजाब भर में हिफाजती इकदाम अपनाए जा रहे हैं ताकि दुकानें और बाजार खुल सके। लेकिन जब हमने लॉकडाउन किया, मेरा सबसे पहले दिन से खौफ ये था कि हमारे जो हालात हैं वो मुख्तलिफ हैं यूरोप से, चाइना से, अमेरिका से। तो हमने जो लॉकडाउन करना है, हमें उस लॉकडाउन का ये खौफ था कि हमारा एक बहुत बड़ा तबका है यहाँ जो दिहाड़ीदार हैं, जो छाबड़ी वाले हैं, जिसको कहते हैं इनफॉर्मल इकॉनमी, जो हमारा जो मजदूर है लेकिन वो रजिस्टर्ड नहीं है।